دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو توري کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستانو سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریک کړئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. څوک دې مني که نه، خو ما ته د منلو وړې د پروګرام په دې برخه کې خیام ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل ترتیب کړی غزل تاسو ته در واوري. سایم، ما نه د مشاعرۍ په پیل کې غوښتنه وکړه چې زه د نانسرۍ یوه هڅه کوم چې زه کولی شم که نه شم، خو یقینا چې د پام وړو او زه نشم کولی. هغه ډېر زیات سخت دی ژمن صاحب. خیامه ترنم وکړه. خیامه جام را وړوا خیامه ز زار وهلی يم دا نشم کړه تماما ز زار وهلی يم جام را وړوا خیامه زار وهلی يم رازم دی میکا مریتا ستاد تور زلفولنا رازم دی میکا مریتا ستاد تور زلفولنا رازم دی میکا مریتا ستاد تور زلفولنا زنګو مې پر ګلفا ما زار وهلی يم زنګو مې پر ګلفا ما زار وهلی يم جام را وړ وهیا ما زار وهلی يم دا مې وه څه کړې وکړو هغه ډول چې په کار دی چې کمپوزي باید وشي، خو زه یې نشم ویلی. بیا هم بښنه غواړم، خو د مشاعرۍ وروستی شعر به د ګورو بیسر رحمت الله درد شي. ښاغلي طاهر صاحبي ته به ډالۍ وي چې وایي ته وا ده هېره کړې خو ما دې انتظار کړی دی، ته وا ده هېره کړې خو ما دې انتظار کړی دی، تا د کرم په نامه تل په مانا تار کړی دی. د ظرف خبره ده که ډېرې دردوله یما د ظرف خبره ده که ډېرې دردوله یما ما نه ګیله کړې ده چا ته نه آزار کړی دی. ما لا ګیله ورنه کوله چې له نازي ووې ما لا ګیله ورنه کوله چې له نازي ووې تا له چا غوښتې د خلګۍ او چا انکار کړی دی. تا چې اختر کلي ته نه وړو درد هاغې جینۍ نه خپل لاسونه دې سره کړي نه سینګار کړی دی. له ټولو راغلو درنو شاعرانو، له درنو مشرانو ملګرو، له ښاغلي والي صاحب، مرستیال والي صاحب، د فرهنګیانو، ژورنالستانو ټولو څخه ډېره زیاته مننه کوم. دعایي کلمات به قاري صاحب رحیم الله اوروي، خو له هغه وړاندې د کونړ ولایت مقام له لورې او په ځانګړي لورینه د محترم والي صاحب